تاسو شارټ ویډیو اپلوډ کړئ نو په هغې باندې به د ډالر نشان راغلی، تاسو د ډالر نشان په هغې باندې ان کولی شئ. نو زه تاسو ته ښیم اوس په دې ویډیو کې اوس زه ګورم چې زما د شارټ ویډیوګانو باندې د ډالر نشان ان دی که اپ دی، ډالر نشان پرې راځي که نه راځي. دا زما شارټ ویډیوګانې دي، په دې باندې د ډالر نشان ان دی. څنګه چې موږ د غټې ویډیو نه پیسې ګټلی شو، نو داسې موږ اوس د شارټ ویډیو نه شارټ ویډیو اپلوډ کوو نو د هغې نه هم موږ پیسې ګټلی شو. تاسو شارټ ویډیو اپلوډ کړئ نو په هغې باندې به د ډالر نشان راغلی، تاسو د ډالر نشان په هغې باندې ان کولی شئ. نو زه تاسو ته ښیم اوس په دې ویډیو کې اوس زه ګورم چې زما د شارټ ویډیوګانو باندې د ډالر نشان ان دی که اپ دی، ډالر نشان پرې راځي که نه راځي. دا زما شارټ ویډیوګانې دي، په دې باندې د ډالر نشان ان دی. څنګه چې موږ د غټې ویډیو نه پیسې ګټلی شو، نو داسې موږ اوس د شارټ ویډیو نه شارټ ویډیو اپلوډ کوو نو د هغې نه هم موږ پیسې ګټلی شو.